او په دغه کې د عمره هم سړی کولی شي. دا هم یو اهم عبادت دی، دا په دې کې کیدای شي. او په دې کې حج کیږي، خو اتم د ذوالحجې باندې دوی احرام د حج تړي، او هلته بیا حج کیږي. په لسم د دې ذوالحجې باندې چې یوم النحر دی، طواف زیارت دی، هغه معظم اعمال د حج کیږي، قرباني کیږي. نو به هر حال دغه لس شپې او ورځې چې کومې دي دا د ډیرو عباداتو لپاره جامع دی، او د دې ډیرو عباداتو جامعیت دې ته فضیلت هم ورکړی دی، ثواب هم زیات ورکړی. نو بناء لکه مخکې چې مفتي صاحب خبره وکړه، دغه شپې او ورځې باید سړی بابیزه تېرې نه کړي. د دغو اعمالو ترڅنګ چې صیام دی، قیام دی، ذکر دی، عمره ده، حج دی چې څوک یې کوي، قرباني ده، نحر دی، تسبیح او تهلیل دي، تکبیرات دي، د هغې ترڅنګ باید سړی د ګناهونو نه ځان وساتي. ځکه هر هغه وختونه چې په هغې کې د ثواب زیات وي نو ګناهونه هم پکې لوی جرم دی. قرآن عظیم الشان کې الہ العالمین فرمای ومن یرید فیه بالحاد بظلم نذقه من عذاب الیم. حرم محترم کې ثواب ډیر زیات دی، خو د حرم محترم یو خصوصیت دا دی، خو که ګناه دې وکړه هلته سزا هم سخته متوجه ده. نو د دې دپاره چې دغه وخت سړی معمور او آباد په اعمال صالحه وساتي، که څوک د عمرې او د حج سعادت ورته رسېدلی وي، حاصل وي، هغه ځای کې د خپل عبادت ته متوجه سي. موږ مخکې بار بار ویلي وو امتحان د دې لپاره دی چې ایوکم احسن عملا، او احسن عملا علما وایي دغې ته وایي چې ایمان به یو، د ایمان پسې به اخلاص وي دوه، او بل به دغه عمل د سنت مطابق. که دا درې شرطونه په عمل کې وو د احسن عملا دی. نو که دغه سړی صیام کوي هم د دې درې شرطو لحاظ به وي، ځکه چې ایمان نه وي بیا خو اعمالو ته اعتبار نشته. وقدمنا الی ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. او د ایمان نه وروستو چې الله موږ او تاسو ته دا لوی نعمت راکړی، نو بیا ضرور ده چې اخلاص وي، للهیت وي، د الله د رضا په خاطر به ته که تلاوت کوي، که ته ذکر کوي، که قیام کوي، که صیام کوي، که حج کوي، که عمره کوي، که تکبیر وایي، که هر څه کوي، یوازې او یوازې د الله د رضا لپاره به. او هغسې به یې کوي څنګه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم کړي، خذوا عني مناسککم صلوا کما رأیتمونی اصلي. نو که چا یو ډیره لویه جذبه ور باندې راغلې وه، خو لیکن عمل کاوه، خو دا عمل د نبی علیه السلام د سنت مطابق نه و، بیا دا عمل صالح نه دی او دا عمل حسن نه دی، دی عمل ته به اعتبار چې دی دا نشته. نو دا درې خبرو ته ضرورت. څلورمه خبر چې موږ باید زیات تاکید ور باندې وکړو او خپله باید ورته ډیر متوجه سو، پس د دې نه چې عمل مصالح وکړو او عمل مو احسن وکړو، د سنت مطابق مو وکړو، د هغو شیانو څخه ځان وساتو چې زموږ عمل ضایع کوي. ډیر ځلې داسې اعمال دي چې زموږ عمل ضایع شي، لکه ارتداد دی العیاذ بالله، د هغې نه وروستو بدعت دی، د یو مبتدع نه فرض عمل الله قبلي یو نه نفل قبلي. دا څومره سخته موضوع ده. یا دغه رنګ یو سړی دی د مسلمان رور سره خبرې بندې کړي، د 3 ورځو نه زیات کې یو سړی د مسلمان رور سره خبرې بندې کړي، د اعمال الله نه قبلي. یا یو سړی عاق الوالدین دی، د مور پلار نافرمان دی، د دې حقوق نه باید ځان وساتي، او داسې نور. نو مدمن خمرین دی، د دې نه باید ځان وساتي. نو هر هغه څه چې زمونږ او ستاسې اعمال پس د صلاح او د حسن نه مانع د قبولیت ګرځي او یا سبب د ضیاع ګرځي، د هغې نه باید مسلمان ځان وساتي، خصوصا په دغسې اوقاتو کې. او چې عمل یو سړی وکړي نو خلک وایي ګوره مشهوره موضوع ده، خپل نیک او د بل بد هیر که، بل دا بیا مه یادوه. نو دې سره به د زندګي م ارام وي، اعمال به دې م ساتلي. ډېره زیاته مننه شیخ صاحب، کور ودان.